اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو فرمائی ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا چکل یو کار کے نو دا سے مو آیا چی دا کار بز سبا لکوم بلکہ انشاءاللہ ورسر آیا نرون منگلم پکار دی چکم شیکو اگه که من انشالله وایو که کور در تا زنانه وی چی سبزی را لرولا بینده رولا نو دا موای چی رولم و انشالله رولم درلا الوگان رولا انشالله رولم دا بازار ندا پلانکی شی رولا و انشالله رولم که انسان پرس که مثلا دی گل کار دی چاور سر خبرو که چی مال با باده شروع که کوتا برال جوڑه دیوال برال جوڑه برنده برالوه کل برال شروع که داموه چی ده خالی پر از بشروع کم ده اتوار پر از بشروع کم انشالله که الله غواری نو ده خالی پر از بشروع کم انشالله که الله اغختر اتوار پر از بشروع کم که یو ترکان ده غط چه ویچرو را کار برال کل شروع که مخ کی ور سره خبر کړی دا ان شاء الله په پلان کې تاریخ به شروع کوم دا شروع کوم لپس او اسیم وې نو که ان شاء الله لپس پکې زیات چینو په دې باندې خلنه نستړی کیږي خو دومره خبره ده چې دروغجن به اوم نشي بل دا چې کار دی الله تو سبارک الله او غختنه شروع بکم نو چې الله نی غختنه انسان یو کارم نشي کولی ان شاء الله به په خپل ځان باندې به بالکل اعتماد نکې چې کله د کال د اخیر ورځې شي او دا سبقونه د طالبانو ته تا استادان خی نو زه اکثر د طالبانو ته هم د کتاب دا پاڼې مشمارم طالب د کتاب دا پاڼې شمیرل شروع کې چې څونه راته پاتې دي زه ورته هم طالب جانه د کتاب پاڼې مشماره بیا نه ختمیږي ګورې زم نشمارم بیا نه ختمیږي بعضی وقت که یو طالب را سر بلدی ناغا چه کم بلدی مدرسه که ما تزان لوی یه رجی دا کم کتاب کرا غلی دی چه دا کتاب دا پانه او شماری نو بیانه ختمه گی او چه دا کتاب دا پانه او نشماری نو ختمه گی دا کم کتاب کرا غلی دی زیم یو کتاب کم دا ندی را غلی خود دوم را خبر دا چه دا کتاب پانه تا او شمار لی نو دا انسان زلک دا راشی یه را دا یو پانه بطینه نوایو یو با سبه وایو یو با بل رزو وایو با بل رزو وایو بشپک پانی دی رو بلانکه روز بانده بختمه گی شل پانی دی شل رو دی پاس بدا ختمه گی نو ام دی وقت که چی دی پانی و شمار لی اعتماد دی پخپل زان پیدا شو یو با ننو وایو یو با سبه وایو یو با بل رزو وایو پا زان بانده ری اعتماد پیدا شو چی پانی دی نشمار لی اعتماد و بروسه با دی پا اللاوی چی اللا بی ختمه ای نو چی پا اللا دی اعتمادی پا اللا دی بروسه ای نو بی رب العالمین ختمه ای او چه پزان دی اعتماد پیدا شو یو بنن و یو بسب و یو نو تیم یا بتنا جوڑا شیطان با پاتیش یا بزنا جوڑا شمان با پاتیش دکه انسان چه هر کار کئی نو چه اللہ امدادو کی نو کیگی چه اللہ امداد نیکڑی نکیگی تاسو لبا یو مثال درکم زمان پا دی زینو که خود کوتو تاو گورا دکه تو رمزه یو کلی گونتره نو په خوا به خلکو په خټه باندې دیوال وو بیا چې کم دی خښته او ډکره بیا په خټه باندې لګوله اوس تقریبا د سیمټو دور راغی په سیمټو باندې خلک آبادی کوي نو تاسو د پخوانو کوټو ته لږ غونتې د دې شاګانو ته وګورئ چې کله یو انسان کور جوړی که نه نو دا ښځه او خاوند په خپل مابین کې او بچی راجمه شي مشوره وکړي یاره پیسې خو دومره دي دا خختم ګرانه ده دا غوډکرم ګرانه ده دا غوسیمټم ګران دي دا خو د ګیلکار غ دیاړي او د مزدور دیاړي یاره دومره شیخ موږ سره نشته نو چې بیا دا خبرې وکړي دومره پیسې خوشته دی نه که کالیم ور سره خرج کو کار نه کیږي بیا خپل مابین کې وی وی شروع به کو الله به کوي شروع به کو ان شاء الله الله به زمونږ دا کورم جوړ کړي ډیرو خلکو یې جوړ کړي دي ان شاء الله الله به زموږ د غریبانانو دام جوړ کړي الله به طاقت راکړي نو په کور باندې شروع کړي نو چې داسې لږ لږ کار کېږي ویره که خیر الله به کوي الله به کوي
اغا طول كور رب العالمين تيوس بارا چه الله بيكي نا اغا طول كور الله پاك ده انسان جوڑ كي بيا چه كلا مازي گره غون تتيم شي کنا او پده گل كاروم نا وقتي او باري لاري طرف ته ترا قوازه جوڑه کرده ده نو ده قوازه غلرگي پده ديوال كي ورکده يه سوڑه پا كي ولکده نو چې کله دا مازیګری ټیم شي نا وخت ای نا غیل ګل کار چې قوازه را دی خو کی او یورګری شروع کې خخت یک دم دا بندوم نو دا کور دا مالک وته وای مړه خو خخت دوه خخت اعظم بندول شمه بس پریګی را دون غټ کارو شو خخت دوه خخت مړه دا خو زم کول شمه د الله شان دی دی مرشی او د داغه بچیم یو شاته په دیوال کې وګوره کړه د قوازه غسړی پاتې دا لاشته کنيشته زمان دخل کوئی دیوال نو کیو گو نا دیوال مزیدار خطل ری چت پیری دن نٹول پلستر لیکن دا قوازی اگ سوری ام اگ قشانت پاتی دا ولی زک دیوی مڑا خود دو خختی دا گو پا که زم ور کول شما نو چه زم ور کول شما و پا خپل زان دی اعتمادو که دا اللہ نبروسه پاتی شو اللہ وی تی نشی کولی نو پا زان بانده بی اعتماد نکید هر کار با رب العالمین تسپاری انشاءاللہ اللہ بی سر ترسی نو هر کار چه که اغیه که به انشاءالله وی انشاءالله رب العالمین بسر تا غرسی اصل که مکه مکرمه که رسول الله مبارک بلگی و خلق و طبیر اسلام اغا دعوت ورکو پا مزه مزه بخلق مسلمان ایدل دا پاک پیغمبر مبارک اغا چرچه پا مکه مکرمه که دیر زیاده شو شهرت علیه السلام زیاده من چه کم دا مکی مکرمی سرداران دی او دا قریش و مشرانو دا رسول الله مبارک عزت برداشت کولی نشو لکه پا دی زمانه کم یو عالم دی غل الله پا عزت ورکی نو بعضی خلق داسی وی دا محلی چه غل نشی برداشت کولی دا کلی خلق بعضی داسی چه غل برداشت کولی نشی نو دا دوالو جهانو دا سردار مبارک چرچه زیاد شو شهرت دا علیه السلام دا زیاد شو نو دا مکی مکرمه چه کم سرداران و قریشو نو دغا کاپیران بسوزیدل اور با پی بلیده چه پا کم طریقه با دا رسول الله مبارک ندا خلق منگوارو دا دوالو جهان و سردار مبارک با پا کم طریقه دا زمکی دا سر نمنگلی ریب دا خلق دا پسی روان شو دا خلق و دا زرون و محبت خود دا سر ده شهرت خودو منطق نو کوششی کو خو پا غیخبول کوششونو که ناکامش نو بیای مدینه منوره تا یو دو کسانو لیگل چه تاسو مدینه منوره تا لالشه او پا مدینه منوره که یهودیان شتا او اغیزه که پا یهودیانو که عالمان هم شتا نو دا پخوانو کتابونو عالمان پا کشتا نو تاسو لالشه رسول الله مبارک یادو چه دا دی سڑی تا پوز دا اغی خلکو نو که چه آیا دا دا اللہ پیغمبر دی او که دا رب العالمین پیغمبر نری تا پوزو که نو دا دو کسان لال المدینه منوره تا مدینه منوره که دا یهودیانو چکم علمو نو اغوی سر یوزیشو او دا اغوی نه دا رسول الله مبارک پا بارک تا پوسو نو کل چیر دا دا اللہ رشتون پیغمبر دی که او کناسی را دروغ و دعوی کرده دا اغوی ورتوی چون که منگ لیدلی نره نو تاسو دا سی پروگرامو که چه تاسو لال شه نو دا دی سڑی نبا تاسو دری تا پوسو نو که دری یو تا پوستی دو که چه پخوانه زمانه که و قدیم زمانه که بعضی کسان داسیو چه اغا دا یو بادشاه دا وجه نا اغا دا خپل علاقه نا اوتیو نو دا اغی کسان و حال او قصر آتا بیان که او دویم تی دا دی تا پوستو که چه یر یو سڑیو دا دی طول دنیا چکر یواله ری دا مشرق نواله تر مغرب پوری گرزیده لی ری او چکر ایواله ده نو دا اغی سلی واقع و حال را تا بیان که او دریم تا پوستی دا روح پا بارکیو که نو که دی دری وارو سوالو نو جوابی دا لدر نکه نو دی دا اللہ پیغمبر نده او که دی دری وارو سوالو نو جوابی دا لتبسیلی در که نو بیان دا اللہ پیغمبر نده او که دا دو جوابی دا لتبسیلی در که دا بل جوابی دا لاجمالی در که نو بیا بدا اللہ پیغمبری بس دا کسان دیر زیاد خوشحالی شو دا مدینه منوره نر روان شو
او دا دو کسان پلار خپل مابین کې گپ شپ لګی وې زبس کې خیر کاروش داخله چې مدینه منوره ترالو زبس د مدینه منوره خلکو راته چلو خو نو چې کله رال المکی مکرمه ته نو د مکی مکرمه چې کم قریش سردارانو او قریش اهل مکه غیر اجمکل ویر یو پیسل کون خبر امر وړی ده بس پدې خبره به د دې سړي سره د مونږه پیسل کیږي الکو سو خبر امر وړی ده د مدینه منوره يهودو درته سووي دوی وتوی چې غوی راتوی چې دا درې ته پوسونه به تاسو نو کې چې یو هغه کسان چې هغه په خوانه او قدیمه زمانه کې د خپل کلی نه وتلی دی د یو بادشاه د وجې نو د هغه هغه حال لا ته بیان کړ او دویم هغه کسان د هغه سړی یو چې په ټوله دنیا چکرې والی دی د مشرق نه تر مغربه پورې نو د هغه هغه حال لا ته بیان کړ او دریم د روح متعلق ته پوسته وکي بس هغه بغوی وې دا خو صحیح خبره ده دا خو واقعي کړه دې خبرو نه خو مونږ هم نه یو خبر نو کده دې جواب یې درنله درکوي د مدینه منورې علما د یهودیانو وایي نو بیا به دې د الله پیغمبري او که جواب یې درنه که بیا پیغمبر نه دی دا اهل مکه او د قریشو سرداران دارالل د دواړو جهانو سردار مبارک له و یاره بس منګه او ته په خپل مابین کې بس یو فیصله کو منګ ته پتن لګی چې تر الله پیغمبر یو کنه یو درې ته پوسونه در نه کو منګ ته بالا پته ولګی د دوالو جهانو سردار مبارک وته ست پوسونه را نه کوي دغه د مدینه منوره يهودو چې وته کم سوال نه هولو اغه درې واړه سوال او اغه ته پوسونه د علیه الصلاۃ والسلام نو کړل د دوالو جهانو سردار مبارک وته وی وی د دې ته پوسونو جواب بز تاسو له درکم سباله سبب درته وې ان شاء الله د رسول الله مبارک ایر شو د اونوی چې سباله راشه ان شاء الله جواب بدر له درکم نه ان شاء الله ایر شو دا کسان سباله رالن د دوالو جهانو سردار مبارک وی چې زه وحی براشي جبريل امين براشي او ما بد خبر کې دوی له جواب ورکم وحی په سباره نه له په بل ورځ جبریل امین رانغې په درېمه ورځ جبریل امین رانغې په څلورمه ورځ رانغې په پنځمه رانغې په شپږمه رانغې په اوومه رانغې دوی ته خو د دواړو جهانو سردار مبارک سبار وسخولې وه جبریل امین راغلی و رسول الله مبارک ته پته نه وه بس د مکې مکرمې چې کوم قریش و اهل مکه ټوقې او خنداګانې یې شروع کړې او مسخرې یې شروع کړې چې وګوره که نه دی وایي چې زه د الله پیغمبر یم او مونږ ته وایي چې سبا راشه جواب به درله درکړم نو که دی په دې خپله دعوه د نبوت کې رښتونې وې خو زه که نه الله به خبر کړی وي که نه نو مونږ له بیا جواب راکړی و که نه دارې الله خبر نه کړ نو پته ولګېده چې د الله پیغمبر نه دی د دوالو جهانو سردار مبارک ته د دوی په دې ټوقو خنداګانو باندې ډیر زیات تکلیف ورسید او پنځلس ورځې وخت راغلی پنځلس ورځې پس جبریل امین راغی غونډ سورت کهف پیرول سورت کهف نازل شو او سورت کهف نازل شو او د دوی د دې دوه سوالونو جواب پاغې کې وو او بل سورت نازل شو پاغې کې د روح هغه جواب راغی خود د دې دوو هغه جواب هغه تفصیلی راغی او د روح جواب هغه اجمالی راغی بس د دوالو جهانو سردار مبارک ته تنبیه هم ملو شو دا پنځل لسر دی په دی وحی کې داتا انتظار وکه او پنځل لسر دی دا وحی لیټ شو نو دا په دی وجه باندې چې تا ان شاء الله نوې ان شاء الله ویل پکار دی نو ګوره د دوالو جهانو سردار مبارک لرب العالمین تنبیه ورکړه چې هر کار کینو ان شاء الله ور سره وای نو چې د دوالو جهانو سردار مبارک هغه ته امام الانبیاء تعالی و چې ان شاء الله ور سره وای نورونو مونږ او تاسو چې یو کار کوو نو مونږ او تاسو دی ولی ان شاء الله اونوي